بسم الله الرحمن الرحیم. حامیم پمانے اللہ پوئیگی. تنزیل الکتاب نازل دل دی کتاب دی من اللہ العزیز العلیم طرف دا اللہ غالب و پوازاتنا. غافر الذنبی بخنا کون کے دے دا گناہونو وقابل التوبی او قبل ان کے دا توبی دے. شدید العقاب سخت عذاب والدے ذی طول قدرت والدے خاوند دا طاقت. لا الہ نشتے لائق دے عبادت الا ہو مگر دا اللہ دے. الیہ المصیر دی اللہ تبا ورگرزئی. ما یجادلو فی آیات اللہ جگڑ نکی پایاتنو دا اللہ کی الا اللذین مگر آغا کسان کفرو چی کفری کردے. فلا یغرر کا دوکن کی تالرا تقلبهم اوڑی دل دی فی البلاد پخارونو کے. کذبت قبلهم قوم نوح تکذیب کرو مخ کے دینا قوم نوح علیہ السلام. والاحزاب او ڈلو من بعدهم رستو دینا. وحمد کل امت او کس کرو واری امت برسولهم پبارد پیغمبر خپل کے. لیاخذو دید پارا چوبا سید لرا وجادلو بالباطل او جگڑ کول دی پا باطل. لیدخذو بالحق دید پارا چی کمزوری کی پا دی سرا حق لرا. فاخذتم انی سلما دی لرا فکیف کان عقاب سرنگ یوزم عذاب. وَكَذَلِكَ او دارنگی حقت کلمت ربک ثابت شوی دا وینا دا عذاب دربستا للذین پاغ کسانو کفرو چی کفری کردے انہم اصحاب النار یقیناً دی خاوندان دورو.